دا ورور سوال کړی دی چې دا خبره خو واضح ده چې کله الله یو کار وغواړي نو په یو امر باندې کوي کون شان هغه شي. نو دا ځمکه عثمانونه بیا ولې په شپږو ورځو کې پیدا کړي دي؟ الله خو په یو امر باندې کار کوي که نه؟ کولی شي که نه شي؟ نو بیا ولې دا ځمکه عثمانونه په شپږو ورځو کې پیدا کړي دي؟ الجواب یاد کوي دا خبره د اهل ایمانو د عقیده ده، د مؤمنانو د عقیده ده، د موحدینو د عقیده ده چې رب العالمین قادر دی په هر شي باندې. او د الله د قدرت ګوره څه حدود هم نشته چې د الله دومره قدرت دی نه. د الله قدرت قدرته ليس لها حدود. د الله د قدرتونو حدود نشته. د هغه مطلق قدرت د هغه دپاره دی، کامل قدرت د هغه دپاره دی چې کله یو کار وغواړي، کوم وخت چې وغواړي، څنګه یې چې وغواړي، هغه شان یې کوي. او دا خبره د قرآن نه بالکل واضحه ده. الله څه وایي؟ بديع السماوات والأرض وإذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون. الله چې کله د یو کار فیصله وکړي که نه، امر ورته وکړي شاء نو هغه شي. بل ذكر الله دا خبر كلي دا وما أمرنا إلا واحدة كلمح بالبصر. الله إذا منك خبر خود منك أمر خودي شيء شيء دستر يا رب أن تزك كارش. وبل ذكر الله هو الذي يحيي ويميت فإذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون. أو دي سدير آياتنا القرآن كشتي. وزدین با سوال دا دی چې الله په یو امر باندې کار کولی شي، نو بیا دا ځمکې او اسمانونه ولې په شپږو ورځو کې پیدا کړي دي؟ د دې نه مخکې چې موږ جواب وکړو نو دا یاده کوي چې د رب العالمین په هر کار کې څه حکمت دی، ځکه د هغې نوم څه دی؟ الحکیم. دا حکمت الله په دې کار کې کله الله موږ ته راښکاره کړي او کله موږ ته راښکاره نه کړي. علما او د علم خاوندان کوششونه کوي چې دا حکمتونه را پیدا کړي، نو کله هغوی په دې خپل کوشش کې کامیاب شي او کله ناکامه شي. خو د دې حکمت موږ ته نه معلومېدل یا د دې علماو ناکامه کېدل، دا به داسې نه وي چې د الله دا کار به د حکمت نه خالي، بلکې حکمت به پکې وي خو موږ به پې جاهلان یو، موږ ته به پته موږ ته به د هغې پته نه وي. او څنګه الله دا کار داسې کړی، ولې الله دا کار کړی، ولې دا کار کړی؟ نه، لا یسأل عما یفعل وهم یسألون. د الله نه څوک دا تپوس نه شي کولی چې دا کار یې ولې کړی دی، او الله به تپوس کوي د دې مخلوق نه. نو رب العالمین دا ځمکه اسمانونه پیدا کړي. قرآن کې ډېر آیتونه دي، ان ربکم الله الذي خلق السماوات والأرض في ستة أيام. ستاسو رب چې دی الله، هغه د ځمکه او اسمانونه پیدا کړي په څو ورځو کې؟ په شپږو ورځو کې. ولې؟ حکمت په دې کې څه دی؟ بعضو علماو کوشش کړی دی چې دا حکمتونه راوباسي. نو یو معروف حکمتونه علما ذکر کوي. اولنی حکمت هغه دا دی، الله دا ځمکه او اسمانونه په شپږو ورځو کې په دې پیدا کړو چې دې بندگانو ته دا وښیي چې تادي مه کوئ په کارونو کې. دی بندگانو له دې سي تربیت ورکوي چې وګوره د شپږو ورځو کې الله وایي چې ما ځمکه او اسمانونه پیدا کړو، نو دغه شان تاسو په کارونو کې تادي مه کوئ، بلکې هر کار په خپل مناسب وخت او ښه په آرام کوئ. دویم حکمت په دې کې دا دی، رب العالمین چې کله دا ځمکه او اسمانونه پیدا کول، نو ملایک خو کنه، نو الله سبحانه وتعالی خپل قدرت ملایکو ته یعنی په مراحلو کې داسې خو چې راشي دا قدرت ویني د الله، ها نور قدرت الله ویني، راشي نور قدرت الله ویني، راشي نور ویني، نور ورو ورته دا قدرت راښکاره کو. اکدم الله خپل قدرت ټول راښکاره نه کو، بلکې دا قدرت یو ته لګ لګ راښکاره کو. او چې کله دا قدرت د الله لګ لګ راښکاره کېدو، نو د ملایکو سره تعظیم د الله هغه سره ښه ډېر، الله څومره قادر دی. دا سوچ به وکړو چې بیا به نوي څه ولیدو، نو هغه تعظیم چې کوم د الله د هغوی سره و،
او دا غوی په سینو کې او هغه به بیا دا غی نه خزیات شو نجی بیا به نور ولید بیا به خزیات شو بیا به خزیات شو ځکه الله دا قدرت دسی رورو دی ملائکو ته ملائکو ته راه کارکو یو حکمت پکې دا دی بل حکمت علماو دا ذکر کړی دی چې الله د شپږو ورځو کې د ځمکه او اسمانونه پیدا کړي د دې دپاره چې وښیي دا خبره دې مخلوق ته چې د الله په نیز ګورې د هر شي مقرره نیټه ده الله د نیټې د مخکې کار نه کوي د ځمکې او د اسمانونو د پیدایش دغه نیټه وه دغه یې وښو مکه وخت کې پیدا شو حالانکه دا زموږ ایمان دی چې الله دا په یو امر باندې هر څه پیدا کولی شو خو الله دا خبره موږ ته ښیي چې زه ګورې هر کار د نیټې مطابق کوم نو دننه پکې دا خبر راغلی چې دا مرګ به هم یو نیټه ده به راځي دغه شان که څوک وي چې دې ګناهګارو ته عذاب ورې نه میلاویږي دې کافرانو ته عذاب ورې نه میلاویږي نو جواب وشي چې الله خو بې نیټې کار نه کوي دا هر شی یو نیټه ده او هغه به چې کله هغه نیټه سرته ورسېد هغه کار به کېږي بعضو علماو پکې دا حکمت ذکر کړی دی وی که چېرته الله اکدم دا ځمکه او اسمانونه پیدا کړی په یو امر باندې نو کېدی شي چا ویلی وی چې دا پخپله دغه شان پیدا شو صدفتن پیدا شو نو رب العالمین داسې لږ لږ پیدا کړو چې دا مخلوق ته پته ولګي چې دا داسې اچانک هسې د ځانه نه دي پیدا شوي بلکې دا یو زورور ذات رو رو پیدا کړي دي د دې دپاره الله سبحانه وتعالی دا شپږ ورځې دا خبره واړوله او شپږ ورځو کې دا کار وکړو د ځمکه عثمان د پیدایش چې دا دلیل دی په اختیار باندې یعنی دا کار الله په خپل اختیار سره کړی دا کار د خپل ځان نه نه دی شوی لکه دهریو دا نظر دی چې د ځمکه عثمانو د هر څه په خپله پیدا شوي نو په خپله ولې په شپږو ورځو کې پیدا کېدو دا یو سوال دی که نه چې ځمکه عثمانونه په خپله پیدا کېدو نو بیا په کار وو چې څنګه پیدا شوی په یو ځای ولې نه پیدا کېږي دا چې په شپږو ورځو کې پیدا شوي دي معنی ده چې یو خالق شتي چې هغه دا کار کوو هغوی خو د خالق نه منکر دي هغوی دا کارونه په خپله شوي چې په خپله شوي دي نو شپږو ورځو ته پکې څه ضرورت دی دا چې شپږ ورځې پکې اوړېدلي دي دلیل دی په دې باندې چې یو رب لګیا دی هغه دا پیدایش کوي یو رب دا کار کړی نو دا یو څو حکمتونه علما ذکر کوي که سړی پکې سوچ شي کې نورو حکمتونه به کمره وځي خو بیا به خبره ډېره اوږده شي او خلاصه د خبرې دا ده چې د الله سبحانه وتعالی داسې قدرت دی چې د هغې څه انتها نشتي او د الله سبحانه وتعالی کار هغه د حکمتونو نه خالي نه وي دا ځمکه او اسمانونو پیدایش چې الله په شپږو ورځو کې کړی دی نو په دې کې د الله لوی لوی رازونه دي لوی لوی حکمتونه دي بس پکې دې مخلوقاتو معلوم کړي دي او دې علماو ترې راویستي دي او ډېر حکمتونه به دي چې د هغې نه دا مخلوق لا غافله دی او د دوی علم ورته نه دی رسېدلی که موږ ته یو حکمت هم معلوم نه شي که نه نو بیا هم زموږ دا ایمان دی چې دا زموږ جهل دی چې موږ ته معلوم نه شو نور په دې کار کې ډېر حکمتونه دي د الله چې ولې دا ځمکه او اسمانونه په شپږو ورځو کې پیدا کړي دي د هغې نه بعد یو ورور سوال کړی دی وی یو کس دی چې پلار یې مړ شو اوس دا زوی واده کول غواړي ځان له رشته ګوري نو څه وخت شتي چې دومره وخت بعد دې دی د واده دا خبره راشتاټه کړي او دومره وخت بعد دې دی جنۍ وګوري ځکه چې پلار یې مړ دی شریعت څه ښولي دي الجواب موږ ته خو داسې څه نه دي معلوم په شریعت کې چې هغې کې دا خبره واضحه شوي چې دومره مدت په کار دی د دې واده او د پلار د مرګ په منځ کې یا د مور د مرګ په منځ کې داسې څه مدت نه دی معلوم ها خو دا خبره یاده کوي اعراف عرف د دې به لحاظ کېدلی شي یعنی دغه خلکو چې کم عرف او عادت ته هغې ته به کتلی شي که نه هغې ته به ګوري بغیر د غلو نه لکه اکثر خلک به غلو که نه غلو به نه کي دومره به ته دې عرف ته ګورې چې نقصان پې تا ته میلاو نه شي لکه مثال یو سړی دی پلار یې مړ شو
او دی په دې بل هفته کې واده کوي. زمونږ د عرف مطابق دا کار صحیح دی نه دی؟ صحیح ولې؟ ځکه چې دې سره د کور والا چې کوم دي لکه مور وروڼه او خویندې دوی ته تکلیف میلاویږي، دوی ته تکلیف میلاویږي. نو اوس به صبر کې، انتظار به کې چې تا ته پته ولګي چې اوس دا غم یعنی عرف کې او زموږ د خلکو منځ کې چې غم دومره وخوشو بس دا غم زوړ شو او اوس په دې څوک اعتراض نشي کولی. خو چې خبر غلو ته ونه وړي، یعنی کله نا کله بعض خلک داسې شي چې هغه بیا په میاشتو میاشتو ناسې ډډې لګولي، دا بدعت دی، دا ناروا ده. او دا ډېر وخت انتظارونه کول او ودونه بندول او خوشحالیانې بندول دا ګوره په ماتم کې راځي. دا په څه کې راځي؟ په ماتم کې. او شریعت د ماتمونو نه منع کړې ده. دا چې غم شوی، هغه کله غم شوی؟ وی تیر شوي روجې کې. نو تیر شوي روجې خو ده اواته میاشتې وشو، ته اوسې پورې لا غم دی؟ دا اوس زیاتی دی، دا اوس غلو ده. غم وشو په دومره حد کې سړی صبر وکړي او خوشحالۍ ته چې بس داسې ویلی شي چې اوس د هغوی زړونه ټکور شو، غم څه نه څه زوړ شو، بس دا خبره ختمه شو. خو شریعت خو موږ ته دا نه دي ښوولي چې غم راشي نو ته خپل ژوند مفلوج کوې درووه، ته ودونه پرېږده، ته خندا پرېږده، ته خوشحالیانې پرېږده، ته راشه درشه پرېږده. شریعت خو موږ ته دا خبره هم نه ده ښوولې، دا خو غیر شرعي کار دی. دا دومره انتظارونه کول دا غیر شرعي کار دی، بلکې دا د اهل بدعو طریقه ده. اوس ګوره، دا محرم دا میاشتې راشي، نو د شیعګانو دا نظریه ده او زمونږ اکثر خلک د شیعګانو نه متاثر دي او خبر نه دي د خپلې نظریې نه چې دا دوی د شیعګانو نه اخیستې ده. نو وایي د محرم په میاشت کې به ودونه به نه کوي. ولې به نه کوي ودونه؟ وایي دا د حسنیانو میاشت ده. څه مطلب د حسنیانو میاشت؟ څه خبر یې د دې محرم نه؟ الله اکبر. ولې ولې به کوو؟ حسین شهید شوی، ماشاءالله، خدای جي ترکه معلومه. محرم کې حسین رضی الله عنه شهید شوی. نو دا د میاشت هغه پکې شهید شوی دی، نو ته څنګه رالږې واده پکې کې؟ دا خو معنا ده چې ته دې یعنې خفه نه یې د هغه په دې مرګ باندې. دا د شیعګانو نظریه ده، دا د اهل بدعو نظریه ده. اولی دا حسین رضی اللہ عنہ صرف شهید شوی دی په دې صحابه کرامو کې او په دې اوچتو مسلمانانو کې؟ بیا د ټولو نه غټه خبره خو دا وه چې د ربیع الاول په دې میاشت کې موږ خوشحالیانې نه کوله. ولې؟ پیغمبر صلی الله علیه وسلم پکې وفات شوی. نه نه، هغې ته خو یاران بریلیانو ته مخیل نی او پکې مټایانې تقسیم او پکې ګډاګانې کوي. همدکه بریلیان بیا په محرم کې غم کوي، بریدین پکې هم غم کوي. جو حسین رضی الله عنه شهید شوی وای، د پیغمبر د شهادت په میاشت خو تا ښه پوره ډاستي شروع کړی و، بنګ او چرس او نشې او تماشې او ګډاګانې او محفلونه او رڼاګانې او الواګانې وې. اوس دلته ماتم دی. بیا د ابوبکر صدیق رضی الله عنه چې مړ شوی دی، عمر بن خطاب چې شهید شوی دی، عثمان بن عفان چې شهید شوی دی، علی بن ابي طالب چې شهید شوی دی، حسن رضی الله عنه چې شهید شوی دی، دا نور صحابه کرام چې شهیدان شوي او مړه شوي. ولې په دغه موږ خفه نه یو؟ نو دا خو یو بس ټول ژوند به ناست وي، هم نه کوو، ځکه چې څه نه څه په یو میاشت خو شوي دي که نه؟ که نه، بس پراته به یو ودونه مدونه هر څه بند کوي، ځکه چې دا دغه میاشت. نو دا د اهل حق کار نه ده، د اهل بدعو خبرې دي. والله اعلم.